take exam معنا امتحان ورکا. give exam معنا امتحان واخلا. normally چې کله موږ take او give کلمې یوز کوو نو take معنا اخیستل او give معنا ورکول. خو د exam لپاره یا د quiz لپاره یا د test لپاره دا کلمې په برعکس استعمالو. دا وربونه چې دي دا take په د give پر ځای استعمالو، give په د take پر ځای باندې استعمالو. مطلب take exam امتحان ورکا، take په د give معنا ورکوي. د امتحان ورکولو لپاره به take کلمه استعمالو او د امتحان اخیستلو لپاره به give کلمه استعمالو. مثال زه وایم چې tomorrow I will take my first exam. سبا به زه خپل لومړنۍ ازموینه ورکړم. I will take my first exam. زه خپله لومړنۍ ازموینه به ورکړم. And for example, I'm a teacher. زه یو استاد یم. So I say tomorrow I will give my students an exam. سبا به زه د خپلو شاګردانو نه یو ازموینه واخلم. د استاد په حیث باندې زه وایم چې زه به د شاګردانو نه ازموینه واخلم نو زه وایم چې I will give exam. I will give my students an exam. او د شاګرد په حیث باندې چې زه وایم زه به ازموینه ورکړم I will take my first exam tomorrow. سبا به زه خپل لومړنۍ ازموینه ورکړم. نو نارملی take د اخیستلو معنا ورکوي، give د ورکولو معنا ورکوي. د exam، quiz او test کلمو سره به دا کلمې برعکس معنا کوو او برعکس په استعمالوو. take exam معنا امتحان ورکول او give exam معنا امتحان اخیستل. مثالونه جوړ کړئ په کامنټ سیکشن کې چې تاسو او پښتو معناګانې هم ورسره ولیکئ تر څو هغه موږ وګورو چې ستاسو معناګانې دې سره جملو معناګانې صحیح دي یا نه. ښه وخت.